یو وخت د غرونو په لمنه کې یو ښکلی کلی و. په دې کلی کې ډیر ماشومان اوسېدل. هر ورځ به یې لوبې کولې، منډې به یې وهلې او خنداګانې به یې اسمان ته رسولې. د کلي ماشومانو ته تر ټولو خوښه خبره دا وه چې کله به بنجاري ماما کلي ته راځي. بنجاري ماما یو مهربان سپین ژیري سړی و او د رنګه کالي به یې اغوستلي وو، په اوږه به یې یو بوجۍ وه او په لس کې به یې یو لرګي نیولی و. هغه به له کلي کلي ګرځېده او خلکو ته به یې وړې وړې کیسې، ټوکې او سبقونه ورښودل. یو ورځ ماشومان د ونې لاندې ناست وو چې ناڅاپه یې ولیدل بنجاري ماما له لرې را روان دي. ماشومان په خوشحالۍ سره ورمنډه کړه. بنجاري ماما راغی، بنجاري ماما راغی، بنجاري ماما راغی. بنجاري ماما مسکی شو او وویل: سلام زما خوږو ماشومانو، نن می تاسو ته یو نوی سبق راوړی. ماشومان چوپ شو او په شوق سره یې ورته وکتل. بنجاري ماما له خپلې بوجۍ څخه یو وړوکی مات ساعت راوویست. وویل: دا ساعت ولې کار نه کوي؟ یو ماشوم وویل: بنجاري ماما دا خو مات دی. بنجاري ماما سر وخوځاو او وویل: بالکل، انسان هم همداسې دی. که علم، اخلاق او هڅه ونه کړي نو د دې ساعت په شان به ودلیږي. ماشومان ډیر سوچمن شو. بیا بنجاري ماما وویل: یو بل سبق هم درته وایم. که یو بل سره مینا، مرسته او رښتیا ونه کړئ نو ژوند به مو سخت شي. په همدې وخت کې یو ماشوم راووتو او وویل: بنجاري ماما ما پرون د خپل مرګري سلانجه کړې وه. بنجاري ماما هغه ماشوم ته په مهربانۍ وکتل او وویل: زویا، بخښنه د ضرورو کار دی، کمزورو نه. ماشوم سر ټیټ کړه او وویل: بنجاري ماما زه بخښنه غواړم. ټولو ماشومانو دا خبره خوښه کړه. د لمر د لوېدو وخت شو. بنجاري ماما بوجۍ په اوږه کړه او وویل: زه ځم، خو که زما خبرې مو په زړه کې وساتلې نو زه به تل ستاسو سره یم. ماشومانو یې په سترګو کې اوښکې راغلي، خو په زړو کې یې خوشحالۍ وه. کله چې بنجاري ماما روان شو، ماشومان یو بل ته وکتل او وویل: راځئ چې ښه انسانان شو. او له هماغې ورځې د کلي ماشومان رښتینی، مهربان او یو د بل مدد کوونکي شول. اخلاق، علم، ښه اخلاق او بخښنه انسان لوی کوي، نه مال او کالی.